په نیمروز کې د ایراني ځواکونو پر وړاندې د جګړې په تړاو د ځینو خلکو نظرونه. سلام او ستړي مشي وطن میډیا کې درته ښه راغلاست وایو. که وطن میډیا چینل مو نوی سبسکرایب کړی دا هم ضروري در سره سبسکرایب کړئ او ورسره څنګ کې د ګنټۍ نشان هم وښایي چې تر څو زموږ راتلونکي خبرونو ویډیوګانې در تاسو در ورسیږي. ملي دفاع وزارت وایي متاسفانه چې پرون ورځ بیا د افغانستان د نیمروز ولایت د ګنګ ولسوالۍ اړوند سرحدي سیمو باندې ایراني عسکرو له لورې ډزې پیل شوې او جګړه نښتې ده. اسلامي امارت د هرې ستونزې لپاره خبرې اترې او معقوله لار ګڼې. منفي اقدامات او د جګړې لپاره بهانې لټول د یوه لوري په ګټه هم نه دي. همداشان جنرال مبین وایي چې تا ته شهید نه وایي الله دې ګونګی کړي. د ایراني اشغالګر پر وړاندې درېدونکی اتل شهید موږ په نرمه څوکۍ ناست یو، خو ته د هېواد نه د دفاع په خاطر خپل نازک وجود قربان کړ. ګرانه رښتینی اتل یې، ته شهید نه یې، د شهیدانو سلار یې. همداشان مطمئن لیکي د امارت ځایي مسؤلین وایي چې د ایران لخوا ډزې شوي او یو مجاهد شهید شوی دی. بلخوا ایراني رسنۍ وایي ایران لوري ته پوستي قومندان او بل سرحدي قومندان وژل شوي دي. ایران ادعا کوي چې پوستي د برید لاندې شوي. او همداشان عصمت کنی لیکي ملا صاحبانو دا ځل داسې وه کوي کورنۍ او د پیي نظامیان جوړ کړئ، کمر ورته وشي سهار چې ایرانیان راپورته کیږي دوی به یې سر ته ولاړ وي. او د سهار لمونځ به په تهران مرکزي جومات کې په خمینی په جیناماز کوي. طالبان جنگ ته داسې خوشحال وي لکه څنګه چې اندړ شروع ته خوشحال وي. ایرانیان دې پر خپل ځان رحم وکړي. او همداشان شیخ الحدیث ندا محمد ندیم لیکلی ایرانی اخواندان دې له شرارت څخه لاس واخلي، کنی اسلامي امارت خړ غړی دې ته آماده ده چې ایران فتح کړي. موږ چې ناټو ماته کړه ایران متول دومره سخت نه دي، او د الله په نصرت به سخت جواب ورکوو. خو دغه وخت د ځینو خلکو نظریات چې د ایران سره د افغان ځواکونو د جګړې په تړاو تر سره کړی وه، نو ښه وختونه او ښې چارې.